الله الرحمن الرحيم قدر ملیدین کو السلام علیکم سهار مو په خیر ټول هوا دول ته زنګړې سلام وړاندې کوم په سفر او یو سلو یو له سلوې خنوی باندې تاسو کوسې تاسو غږ یا صدا شما خبرون تاړي کوي سي لمنګ سره خپل ستونزې شریک او موږ به تاسو ستونزې لاړون مسولین سره شریک کو تیرونه هم هغه مسولین په خبرون کې حاضر شو تاسو کوم ستونزې لرئ د ځینې اوزو په سیمه کې لمنګ سره شریک کړي منګ اغه د تاسو پښتنې لاغوی نه مستقیم وکړي او غوی تاسو ځواب ویلي تاسو هم کوی سي بیا اړیکه ونیسي او په خپل ستونزې له موږ سره شریک کړئ زوبې واړی کې ته بلې السلام علیکم بلې بلې السلام علیکم وعلیکم السلام نو مو سار مو بخیر مننه خیر او د محمود یم کندهار ولایت مهرباني محمود اوروره مشکل خو دا دی چې دغه د شهیدانو او مایبینو کمیسیون پرېکړه وکړه که نه وکړه دا معلومات راکړي تر اوسه پورې دا کمیسیون فیصله نه ده کړې ډېره مننه له اړیکې نه دی بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم بلې بلې وعلیکم السلام مهرباني نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیول د براد والا څخه مهرباني وروره تلویزیون غږ دې ښکته کړه مهرباني بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم بلې السلام علیکم صحت شما خوب جان جور سلامت باشین اسمتان از کجا به تماس شدین خیر خیر چطوره صحت خوب از شهر پلخمری به تماس شدم بفرمایید صدای تلویزیون تانه کم کنین بلې اړیکې ته ځو بله السلام علیکم بله قدرمن هیوادوالو کله هم سلام سره اړیکه نیسئ د خپل ټلویزیونو غږ مخکته کوي بله السلام علیکم وعلیکم السلام جوړې مولوسه په خیره ډېره مننه وخت مو په خیر نوم مو له کوم ځینې اړیکه نیولې نوراحمد یم د هرات مې تماس نیولې وروره مهرباني نوراحمد وروره دغه مولوی صاحب د زما یو ورور په اردو ملي کې شهید شوی و نو ښه ځای نه درلودله دا ماشونه ورخي کې نه ورخي موږ باید تاسو دغه پوښتنه د اړوند مسؤولینو نه وکړو پنجشنبه په ورځ به درته ځواب ووایو ډېره مننه بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم وعلیکم السلام جوړې په خیر یم و په خیر دی ډېره مننه نوم دې ګران له کوم ځای نه اړیکه نیولې هلمند ولایت ګرمسیل ولسوالۍ نه مې اړیکه نیولې ده زه مایوب یم د مایوبینو کار په مخ ډېره مننه پنجشنبه ورځ به تاسو دغه پوښتنو ته ځواب ووایئ انشاءالله پنجشنبه ورځ به موږ د شهدا او معلولینو چارو وزارت ویان له ځان سره په خبرونو کې لرو چې تاسو دغه پوښتنو ته به ځواب ووایئ بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ډېره مننه نوم مو ګرانه له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې کریم محمود ولی ما د کابل د امنیت قمندانۍ سیند ته زنګ وهرې دی او پوښتنه لرم کوم ځای نه مو زنګ وهلی د کابل د امنیت قمندانۍ سیم مهرباني ما ویل دغه خلک چې په کابل کې جماعتونه کوي درمنځونه کوي نو خولی یعنی سر دغه لمنځه څنګه دي ډېره مننه اړیکې نه هم د دې ځواب به په بله خپرونه کې تاسو ته وایي بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم سلام علیکم جوړ په خیر ډېره مننه مهرباني سلام علیکم ورور له خوشحال خان څخه سره پوښتنه مهرباني د ټلیفون غږ دې ښکته کړه بله ورور اورم مهرباني زه یو تن د اوسیدونکو د خوشحال خان یم ورور یو شکایت مونږ په دې او موضوع در سره شریک کوم چې ورور د غنوایي کې دا پنځه منوي کې ورور دا فساد بل بل دا یعنی داسې فساد چې موږ ولته ولیدو دغه اوس بیلان کې یعنی دغه د سابقه حکومت یې صرف کوي تاسو نو ورور توجه کوم چې په دغه اساس کې ورور دغه مسلمان سره دغه موضوع شریک کړي ډیره مننه دا به د بارکزی صاحب سره تاسو شریک کړئ په سبا به بارکزی صاحب خبرون تازري کی هغه به تاسو ته ځواب وایي بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم بله سلام مهرباني نوم مولکم دې نه مړ کني ولې
السلام علیکم ورور جوړ بخیر د بغلان ولایت نامت اړی کنی ولې مهرباني مهرباني دا د کومه کوي صاحب دا تاسو خو اوس هغه پچای ونی ولا د خبره دا اوس دا ولې دا رئیسان د کلم تاکل دي چاته حق نه ورکي پنج شنبه پوراز به کډوالو چارو وزارت مسولین هم موږ سره په خبرون کې حاضر یو ان شاء الله تاسو د پښتون ته ځواب وایي ډیر مننه وخت مو په خیر بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم بلې تاسو اړیکې ځل ځان سره لرم بلې بلې السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې له کوم ځای اړیکې نیولې من شبیر احمدی لکنار ولایت مهربانی شبیر احمد اوروره دغه دی اوروره ته د ویس من سی سره شریکو من نه نه دښتا کې رضانه سره نوټ مهربانی ا یو اوس زدا د اوروره چې مش په کندهار کې برک نه لرو یې مش د کندهار پر سپسی پر تی راسی بلار شي راسی بلار شي یو انا بل ورځ مو بارتي نو بیا راسی بلار شي په دغه یو انا بل ورځ کې یې دای کړه په پای و سات کې څو وار دی او څو وار راځي نو زه وایم چې تاسو کندهار د برېښنا د دغه سره اړیکه ونیسئ چې هیا د کندهار برېښنا به څه وخت نیسي او څو د څو په دغه حال کې پاتې وي ډېره مننه اړیکې بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم السلام علیکم برادر خوب اوسې بفرمایئ اسمه تاسو کجا به تماس شوم السلام علیکم ما از قصده کارگری به تماس شدیم به خاطر متقاعدی ها زد میزنیم موضوع تقاوت ما بر شما گفتیم که فیصله کمیسیون نشه تا وقت مشکل تقاوت حل نمیشه انشالله به زودی فیصله کمیسیون میکنه و مشکل کسایی که مشکل در عرصه تقاوت داره حل میشه بله اریک تزو بله السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم روده خیلی جوری دیره منه نه لکم زینه ماری کنی ولی والا مونږ له تغدي وندې نه اړیکه نیولې دا وروره دغه پاسپورت خلاصيږي نه خلاصيږي د پاسپورت په اړه غږیږم پنځم پورز به دغه پښتن ته درته ځواب وایو ډیره مننه بلې اړیکه ته ځو بلې السلام علیکم الو سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني نوم له کوم ځینې اړیکه نیولې بلې بلی سلام مهرباني نوم ملکم زنه ماری کنی ول بلی بلی اړی کی تاسو بلی السلام علیکم بلی بلی سلام نوم ملکم زنه ماری کنی ول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و علیکم سلام مهرباني ورور به خاطر معاش های مجاهدین میخواستیم گپ بزنیم از صابر بتام در کدام جای وظیفه داریم؟ دنی وزارت دفاع تشکر انشالله برتان روز پنجشنبه پاسخ میتیم دیره من قدرمان هیوادوال و سلما سرادی کنیسی دی خپل تلویزیون و غاق مخکت کهی ترسوی تاس غاق زپسی تو گاورم ماری کتاب زو بله سلام علیکم بله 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 ایتاس غاق زاورم مهربانی بله بله اړیکې ته ځو بله السلام علیکم بله بله السلام علیکم وعلیکم السلام نوم مولا کوم ځینې ماړي کني ولی مال مال خوشحال خان مې مهرباني ورور مونږ ورور یو شکایت لرو دغه کوچې خلای کاشف ما دغه چې مدري له خوا ته راځي دلې دغه کوچې خلای کاشف څنګه کې دلته بل ورځ مونږ غلو یو نفر د ستړې وو چې پنځه په ویسته پیسې واخیستې د شپې تر هغه اصلا د کوڅې کې کلمه نشته یو پوسټا دغه غو کې لرو چې مکې سر کې دا خو به خیر عظیم نه یعنی د خلای کاشف تر اخره کمپنۍ ته وځي شپې له طرفه یاو غزمم نسته او څو ورځې مخکې د جمعې په ورځ داسې غلول سره چې نه کاته په 12 بجې غدا ورځ کې خلکو نه پیسې مو اخیستې موبایل مو اخیستې لاړه نو تاسو ته یو توجه غواړم چې غوږی پای سره خبرې وکړي دا مشکلال سي ان شاء الله ډېر مننه لیکنم بلې اړیکې ته ځو بلې السلام علیکم
السلام علیکم. وعلیکم السلام مهربانی وروره. وروره جوړ بخیر ډیره مننه. نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ زه حیدر یم، د بغلان مې اړیکه نیولې. مهرباني حیدر صاحب. نو د بغلان کې لږ بې امني ده، پوسټلې دغه بس چورو چپاول د شپې د غلاګانې کېږي، بغلان ته باید توجه وکړي. ډیره مننه اړیکه نم. بلې اړیکې ته ځو. بلې السلام علیکم. بلی وعلیکم السلام. سلام علیکم. وعلیکم السلام. غږ دې ډېر ښکته راځي، مهرباني. روژانه ستړی بچی، سهار دې په خیر پورې خیرته. ډېره مننه، تاسو دې سهار په خیر، مهرباني. بلې اړیکې ته ځو. بلې السلام علیکم. حکمت یم، د کندهار ولایت څخه راځم. ډېره مننه حکمت وروره، مهرباني. هو، په کندهار کې د مجاهدینو د ماشو دپاره مې خبرې کولې. پنجشنبه په ورځ به انشاءالله ځواب درته ووایم. بلې السلام علیکم. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم ولې کوم ځنه ماری کنه؟ او ښه سي، خیره د تاسو د خدمت دغه غیم وروره. مهرباني وروره. وروره یو پوښتنه کوم، دا وایي چې تاسو هر څو سوال تاسو نه کوي، تاسو او توای چې موږ د پنځه به پورز باندې دا جواب درکو، دا پنځه به پورز کدا برنامه جوړ کړی بډې رسي. ا موږ د اکشن او بل مسله قدرمن وروره، موږ د اکشن پورز تاسو پوښتنه ځان سره اخلو، پنځه پورز ځواب درته وایو، مسولین راغوړو. د منګه مسولیت دانه ستاس ته منګه ایجاد د کار کو اړوند مسولین برازي او تاسو سنځو ته برسېږي کوي. اړي کته بزو. بل السلام علیکم. بل السلام علیکم. رحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني، نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ بل السلام علیکم. رحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني، نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ د تلویزیون غږ د ښکته کورور. بلې اړیکې ته ځو. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولوی صاحب جوړې په خیر؟ ډېره مننه، مهرباني وروره. وعلیکم مولوی صاحب، خیر خیرات ده. تلویزیون غږ دې ښکته کړه ورور. دا څنګه د اردو کاسته مولوی صاحب دوی شهید ویلو کېدی شي؟ زه تا غږ سم نه اورم وروره. بلې اړیکې ته ځو. بلې السلام علیکم. دا ټلویزیون غاک مخکته کوي، بیا له ما سره خبرې وکړي. بلې سلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر، خیرتي ده. مننه، نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ احمد زیر هم لښ پړه سمې نه نه ته مهرباني. احمد زیر وروره، وروره دغه څو وخت کېږي زموږ د شپې له خوا دغه برقونه لینونه قطع کوي، څو ځلې ده دلته هغه راشي نه پوهېږم چې دا غله دي چې دریان دي. مونږ ولا بيخي تنگ کړي وي. بيخي کوم سرک؟ کوم سرک؟ باز سرک دادي مردان غیب د ډیرې سره د لوګریانو کوته کې. ډیر مننه، مونږ به شریک کول مسولین سره. بلې السلام علیکم. سلام علیکم ماجو. خوب سن سر شما خوب خیرتی؟ سلامت باشین. اسمتان از کجا به تماس شده؟ ما از مزار شریف به تماس شدیم. آقای گل، ما شکایت دارم از این کمک هایی که بر مردم نه، باز مردم که داره باز مردم که نداره، اینجا کلانتر داریم. صاحب از همین فشلاق ما صاحب یک دفعه نام زن خودم نتن، یک دفعه نام چی خودم، نام خودم در نام خودم میگیره، به نام زن خودم میگیره، به نام اولاد خودم میگیره. از ما کس اینم یک کس نه نام ما رو میگیره نه چیزی واسه نگیره، چون وی والا تو از لیست ماندی، وی والا یعنی هشت ماست ما به کار هستم تا بالم یک خود روغنش نگیره. تشکر از تماستان. ما مسئولین وزارت شهدا و معلین و وزارت مهاجرین پنجشنبه انشالله در برنامه خواهد داشتیم و این مشکلات انشالله حل خواهد کردن. و قدر من لیدون که زو به اولان شندمی تا و رسل دمی بم لتاثر اوسم. بیا هم ښه راغلاست لیدونکو. هغه لیدونکو ته ځانګړی سلام. سې همدا اوس مال خپل تلویزیون روښانه کوو، زموږ خپرونه په ژوندۍ بڼه ګوري. قدرمن لیدونکو، سې له ما سره اړیکه نیسئ، د خپل تلویزیونو غږ مخکته کوئ.
په سفر اویا سلو یولس سلو یک نوي باندې اړیکه ونیسئ. تاسې مستقیم غږ موږ صدای شما یاست، تاسې غږ په خپرونه کې اورو. بلې، السلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، نوم مو له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ محمد عارف هستم از کابل به تماس کړئ. بفرمایئ محمد عارف. بله السلام علیکم. خیر سی مولوی صاحب، مسعود هم کابل نه خبرې کوم. مولوی صاحب مهرباني. مولوی صاحب، موږ په کوټسنګي کې د یاباسین زادران کې اوسېږو. نو خبره مې دا وه چې دغه د یاباسین زادران خولې کې دی که د کثافت دانی او د خلک مزرعه غواړم د مزرعه ته کښېني. نو که دغه هغې کې تاسو تاسو سبا اړیکه ونیسئ دې موضوع ته، بارکزای صاحب به تاسو ته ځواب وایي. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني وروره، له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ ما د ننګرهار ولس نه اړیکه نیولې ده، تلاشی چوک. مهرباني. زموږ ساحه کښې مله غله ډېر زیات دي صاحب. بله، کوم ځای کې؟ تلاشی چوک کښې. نه، په دې شانزه فامیلي، اوله شانزه فامیلي. ډېره مننه، موږ به یې شریکه کړو دا موضوع مسؤلین سره. ډېره مننه، ډېر په غوسه ولې یو څه حوصله ځان ته اختیار کړه. بلې، السلام علیکم. لطفالله هستم از مزار شریف. مولوی صاحب محترم بفرمایئ. تشکر. ما از نایه اول یا حوزه اول از پوش شاروالی مزار شریف گپ میزنم. مولوی صاحب محترم، ایتو شده که همی گزمه پیاده حوزه اول در ایش هوا کس در سایه حوزه اول مزار شریف یعنی پوش شهرداری کم شده. گزمه پیاده نداره، یک پولر سیاه داره، گزمه ورن 300 میل تیر شده میرسد. و سبب شده گزمه پیاده که نیست، سبب شده این ویلگردا و دزدا در روی سرکا سرازیر شده. در جریان یک هفته سه حادثه شده در پوستر شاروالی مزار شریف. تشکر از شما. یک نواخانه را یک کرلای سفید لوچ کرده مولای صاحب محترم، یک دکتر سه به موبایلاش بردن. این شب هم یک بچه را به نام سونیل میره در پوش شهرداری لوچ کرده مولای صاحب محترم. یک امیره لطف کنین آخر در مسئولین بگوین که گزمه پیاده در شهر در چیز در سایه اول در پوشت شاروالی اضافه شده که دوزار جلوگیری شود. پایگیری میکنیم با مسئولین قماندانی امنی مزار صحبت میکنیم، انشاءالله رسیدگی میشه. بله اړیکې ته ځو. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مې شو وروره. ته ستړی مې شې، سهار دې په خیر. مهرباني وروره. جانه، موږ مشکل خو دا ده، د غزني ولایت اندړ ولسوالۍ نن تماس نیولې ده. موږ غواړو چې د غزني او د خرنې لوی سړک چې ده دا جوړ شي. ډېره مننه اړیکې نم. بله اړیکې ته ځو. بله السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. مولوی صاحب محترم، خوب هستین؟ تشکر. بفرمایین از کجا به تماس شما؟ ما از ولایت جوزجان، یک تن از معززین هستم. مولوی صاحب، درباره همه معاشای معززین فعلا امارت اسلامی چی کده که هر اعضای بدن 3000 چیش امتیازش هست. مگم اینجا یک فرق دیگه است که اگر کسی از یک چشم او گار می باشه، او دست پای زور باشه و هر کار خدا پیش برده می تانه. یک آن تاست که از زنو بالا پایش یک پایش خطه است، او که دو تا آسا کرد دو چگه است نمی تانه یک وظیفه را اجرا کردن. او باز کسی که از زنو پایان خطه است پایش، او یک پای پلاستیک را که او پوشه کل کار خدا پیش برده می تانه. مگم از کسی که از زیر سجی خطه است یک ایک از آی بدن گفته شوام این هیچ کار خود پیش برده نمیتونه، اینا لردش مساوی نیست. او هم هم ماشم میگره ایم او کسایی که یک دست یک پایش کمه اوگار است زخمی شده اونا دو چند ماشم. تشکر از تماستن. پنشنبه انشالله امیره یک دفعه کدی مسئولین میاد برنامه بر شما جواب میگن. صبح بری علی که تز. بله السلام علیکم. بله تاسو غږ زه له ځان سره لرم. مهرباني. بله السلام علیکم. بله تاسو غږ زه اورم. مهرباني. جوړ په خیر. مولا دغه غله چې مثال ډېر شوي دي، دا خو ټول د مجبوري نه ده، دغه غله شوي دي. مثال مجبوره دي، کار بار نشته، خامخا غلا کوي. اول زه خپله شخصیت یم، همداسې ورځې بعد چې مجبوره شم زه حتما غلا کوم، خو داسې خو نه ده. نو
نو ولې غلا کوي؟ نو ښه سړی خو غلا نه کوي. ډېره مننه اړیکې نه لرم. قرآن خانه یم خو چې مجبوره کار بار چې مینه زه څه وکړم؟ نو خامخا به زه غلا کوم. ډېره مننه اړیکې نه دی. بلې، السلام علیکم. وعلیکم. مهرباني وروره، له کوم ځای نه اړیکې نیوه؟ بګرامي نه، کابل بګرامي نه. مهرباني وروره، مولوی صاحب دغه بګرامي سرګشیا کې هم دغلې ډېر شوی ده، دلته بله ورځ یې هم ووهلې او څو کسان. ډېره مننه، موږ به له مسؤولینو سره دا موضوع شریک کړو، انشاءالله رسیدګي به ورته وسي. بلې، السلام علیکم. بلې، بلى، السلام عليكم. بلى، السلام عليكم. وعليكم السلام. مولوي صاحب جوړ بخير. مهرباني وروره، له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ د کابل دولت د تاسو د تلویزیون نه مې د وزارت المالیه د تاسو اعلان وکړ چې موږ د مقام د وزارت المالیه ته انتظار چې هدایت وکړو د متقاضینو په خاطر باندې را کوشت د تماس سره ونیسو د موږ مشکل بار شولاداري. ډېره مننه اړیکې نه دی. قدرمنو لیدونکو، که تاسو د تقاعد په اړه ستونزه لرئ، موږ د مالي وزارت له مسؤلینو سره خبرې وکړې، کمیسیون په دې اړه باندې فیصله کوي، وروسته له فیصلې به انشاءالله تاسو ستونزه حل کړي. بلې اړیکې ته ځو. بلې، السلام علیکم. بلې، بلې، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ د کابل نه مې اړیکه نیولې ده. دغه زغالو پیسې وګیرم، زغال چې را وړي دي مثلا دا خلکو ته چې وغواړي توضیح کړو. دا خو ورځ موږ لاړو وم کتلې، ټول خاورې دي، دغه خو بیخي د اغوستلو زغالو دي همالته یو دښته کې. کوم وزارت توضیح کوي؟ لسمه ناحیه کې. ډېره مننه اړیکې نه. سبا اړیکه ونیسئ، بارکزی صاحب به دې پوښتنې ته ځواب وایي. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدای تلویزیون تان کم کنین. بله، السلام علیکم. و علیکم السلام. ورور سلام، مسی بخیر. دیر من انا ورځ مو بخیر. نو ملکم زنی مری کنی ول. نو می عبد الولید رضابل ولایت مثلا. مهربانی ورور. یو پښتن له دا پروگرام کې ډیره مننه اړیکې نم پښتنې پروګرام نه ده، تاسو خپله ستونزه وایي. ډیره مننه، بړې اړیکې ته به ځو. بلې، السلام علیکم. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ یاست؟ ډیره مننه وروره، له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ ډېره مننه. بلې، السلام علیکم. بلې، بلې، السلام علیکم. قدرمن لیدونکو، تاسو کوئ سئ له موږ سره په 0 1 1 1 باندې اړیکه ونیسئ. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني ورور، له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ له زابل نه په تماس کې یم ورور. دلته الو اورم غږ دې. له زابل ولایت نه په تماس کې یم. دلته بدا په زابل کې زموږ غریبان در بدر خلک شته، دا د سروالي لخوا څخه کوم نرخونه دي د سون توکي ډېر په ګران قیمت دي. تا خلک چې دا سبا تاسو اړیکه ونیسئ. دا موضوع به سبا تاسو ته بارکزی صاحب انشاءالله د حل لاره وښیي. سبا تاسو کوئ سئ اړیکه ونیسئ. بلې اړیکې ته ځو. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولوی صاحب، یو تخنیکي ستونزه درلوده. مهرباني. دا د موږ کلي کې نشه یي توکي خرڅیږي. کوم سیمه کې؟ کندوز کې. ډېره مننه، موږ به انشاءالله مسؤولین سره دا موضوع شریک کړو او تاسو ته به خپرونې وروسته اړیکه ونیسو. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه. نوم دې له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ السلام علیکم.
تمام ما یاد بول لك دا کوم جواب دی ویلی دا کوم جواب بله سلام علیکم تاسو څنګه ځاورې مېرمنه بله بله سلام علیکم بله الو اور مہربانی ڈیٹیلزم رکھ دے کام کا ہلو بلے اڑک تزو بلے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام نم دل کوم جنڑ کنی ولے ورو ل ودا کنا علیکم مہربانی ورو ما ل ماشنا چې د رئیسمانو ملل ماشنا نور کوشي پنځم پرز به ان شاء الله د مولینو چار وزارت مسولین مونږ راغړو تاسو ته ځواب وایي ډیره مننه قدر منیدونکو له تاسو نه مننه د پایتر شپر الماسره ملتیا وکړه هر یک شنبه په سفر اوي او سولې ول سلو یک نیو باندې اړیکې نیوي سه لمنګ سره مستقیم اړیکې نیوي سه اوس به زو ولن شند د میت او رسل د ما قدر من همکار جمشید احمدی تاسو سره په خبرونه کې